راغے تاسو قرآن پرنا باندے منور شوئے پیغمبر علیہ السلام درتا قرآن بیان کو اے دمومند خلقو دو ٹوک الفاظ سر واورے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشن داغ میراث قرآن کریمو بیانول سچ تشریح کرے دے آگے تا سنت وائی کم عالم چھ دا نفرتنو خبریں کئی کم عالم چھ دا اختلافاتو خبریں کئی کم عالم چھ خلق و منس کے نفرتنو جوڑئی دا وارث دا انبیاءو کے دے جواب را کے وارث دا انبیاءو کے دے زکر چھ دا پیغمبر میراث سو لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ لِلنَّاسِ وِلَيْهِ عوام تبا قرآن بیانائی دا پیغمبر نن چچو قرآن بیانائی محترم دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وارث دے او کچری دا سی دا خیٹنا دا نفرتونو او یو بل سر دا دشمنیو دا اختلافاتو خبری کئی دا بیا دا رسول اللہ وارث کی دلے من طول تخبل رونوائی ہر چاہتا ہوئی چی رازے قرآن کریم باندے راجمش رازے دا اللہ پا کتاب باندے راجمش رازے آگا اللہ تسیش دریس شو چی آگا دا ہری بگڑے جڑولو والا دے کلا چی زمن دا سے اللہ شتا چی آگا منگلا ہر سرا کئی و دا ہر سن خبردار دے بیا زمن چاہتا ضرورت شتا منگا خدا آگا اللہ بندگانیو چاگ پیغمبر علیہ السلام تویلی چو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین نو تچے کلا عالمی وارث دا محمد علیہ السلام زانگنی نو رحمت شد خلق دا پارا نفرت خبر مکم مڑو طرف تا خلق مرا غوارا مخلوق تے دا آواز کولو دا پارا متیاروا آغا تابان دے ٹول دولت لٹاو کو مدرسہ دل جوڑ اکڑا گاڑی دل واغستل کپڑے دل کئی استادو کور دا بچے خرچے ہم دا آغا پسر دی آغا دا غواری چھتم منگا اللہ سر ملاو کلی نخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد و تلے گیائی کلا ورطوئی شنا دا جائز دی چی سڑے ہوئی چکلن کیا بابارا ہونا سیگا منگ دا حق اللہ بندگانیو چھو شاعر ہوئے چاگا دمرا لوئی بادشاہ دے آگا دمرا رحم و کرم و دا رحمت والا ذات دے چی کچری یو سڑے سل کالا یو دے کی یو سڑے ناستو کالونا گویلیو یا سنم اے زما بوتا کچلی یو زلتی دخلینا غلطے سروتل چیا صمد اللہ جل جلالہ بورتا آوازو کی غیب و نب آواز راشی چی لبیک یا عبدی لبیک منگا داغ اللہ طرف تخلق را غوارو چی شاعر وی چی باز آ ہر آن چی حسکی باز آ گر کافر و گبر و بت پرستی باز آ این درگاہ ماں درگاہ نومیدی نیست صد بار اگر تو بشکستی باز آم اللہ فرمائی چھے بندہ بار بیا راشا کزر زلدی تو بما تکڑی وی بیا ہم راشا کچر لکھا زلدی تو بما تکڑی وی بیا ہم راشا اللہ فرمائی درگاہ ماں درگاہ نومیدی نیست صد بار اگر تو بشکستی بازا کچرے ہزار سالہ تا بتا عبادت کرے اور ننہم تو توبہ تائب شے اور تاوی چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زمن سادونا تبلیغیان خلق و توائی چک ہزار سال عبادت غیر اللہ کرے آخر وقت دا کلمہ وائی ارسن اخلاص الطائب من الذنب کم اللہ
لا ذنب له. په ایمان وایا هغه ذات غوره دی او که د ځمکې خلق غوره دي. هغه الله وی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اے خلقو د الله په کتاب منګولې خخې کې اسلام را واخلې، قرآن را واخلې. کله چې تاسو قرآن راخلې تقوا ځان کې پیدا کول غواړئ، قرآن نه بغیر تقوا نشي پیدا کېدی. هدایت غواړئ، قرآن نه بغیر نشي پیدا کېدی. زه بار بار وایم که چېرې پلار اولاد غواړي چې زما د مثالي اولادي، قرآن نه د خبر کې مثالي اولاد به جوړ شي. خاوند چې قرآن نه خبري مثالي خاوند به وي، ښځه چې قرآن نه خبره شي مثالي ښځه به وي، معاشره چې قرآن نه خبره شي مثالي معاشره به وي، ملک والا چې قرآن نه خبر شي مثالي خلق به وي. کم خلق چې قرآن سره تعلق لري هغه د غیر ایجنټ نشي جوړېدی. نن موږ ته دا خطره ده چې هندوستان او امریکا زمونږ خلاف لګیا دي او نور داسې کفري ملکونه زمونږ د ملک د اسلام بنیادونه کوکله کول غواړي. په عوامو قرآن ووایا، کم سړی چې قرآن زده کي هغه د غیرو خلکو ایجنټ جوړېدی، هغه به د خدای بندی انشاءالله هغه به چېرې د مسلمانانو خلاف یو کار نه کوي. نو الله فرمایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ټول راجمع شئ د الله کتاب باندې منګولې خخې کې. دا داسې کتاب دی چې د ستاسو هر یو ارمان، هر دعا، هر یو سوال به بیا قبلیږي. ځکه الله فرمایي ادعوني استجب لکم. اے خلقو کلا چې صرف اور صرف ما نه غوښته کوئ، ما سره مو بل څوک مدد شریک جوړ کړی نه، بلا شرکی وسیله مو جوړه کړی نه. الله فرمایي بیا ما نه غواړه، زه قبل ولو والا یما. واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم. الله فرمایي چې هغه وخت کې چې تاسو دشمنان وې، نن هم دشمنیان ډېرې دي، نفرتونه ډېر دي، کور کور کې جګړه ده، اختلافات دي. الله فرمایي فالف بین قلوبکم، ستاسو زړونو کې محبت اچولو والا څوک دی؟ الله. الله فرمایي فاصبحتم بنعمته اخوانا. اسلام او د قرآن په برکت باندې تاسو ورونه جوړ شوئ. مشهور واقعه دا چې انصارو کې یو سړي صدقه کړې وه، یو ورید څه شی یو بل کور ته لېږلی و، ورته ویې چې دا غریبانان دي دوی کرې ولېږه چې ویې خوري صدقه. هغه کور لی چې ولېږل، هغوی خپل مابین کې مشوره وکړه چې خوا کې ګاونډي ډېر غریب دی هغه له به یې ورکړو. هغوی له یې ورکړه. هغوی مشوره وکړه چې دا بل ګاونډي ډېر مستحق دی. کرتے کرتے په اوو کورونو باندې هغه شی وګرځېده، واپس هغه کور ته راغی چې چا صدقه کړې و، دې ته ویلې کېږي وروري. او دا وروري به فاصبحتم بنعمته اخوانا. هغه نعمت چې داسې وروري جوړوي هغه څه شی دی؟ جواب راکړئ څه شی دی؟ قرآن. اللہ فرمائی وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ. نفرتونو، اختلافاتو، دشمنیو د یو بل د بغض او د حسد او د غیبتونو په وجه تاسو بالکل د جهنم کنارې ته رسېدلي وئ. درنګ ساعت له چې څنګه مړه شوی بس ته جهنم ته تلې. تا بل سړي غیبت جایز ګڼلو، تا د هغه قتل جایز ګڼلو، تا بدامني جایزه ګڼله، تا به په یو یو کس باندې کالونه کالونه دشمنۍ د اوس او د خزرج کېدې. الله فرمایي د الله نعمت اسلام او قرآن چې درغله فاصبحتم بنعمته اخوانا، تاسو د جهنم په کنارې باندې ولاړ وئ. فانقذکم منها، دې کنارې نه د لرې کېدو دپاره دې قرآن سره منګولې خښول ضروري. ټول مسلمانانو ورونو ته زما دا درخواست دی، که څوک دلته موجود دي او که نه دي موجود، دا ټول زمونږ ورونه دي.
کڅوک په بعضې وجوهاتو په بنیاد چای غوږونه ډک کړي دي ورته یې ویلي دي چې دا خلق داسې دي دا خلق داسې دي هغه هم زمونږ ورور دی غلط فهمۍ کې به مبتلا وي زه د خپلو اشاعت التوحید و سنه دا دې ځای کې چې کوم ناس ذمہ دار خلق دي زه د هغوی ته د دې لوډ سپیکر په توسط وایم چې هغوی د خلقو سره د مینې او د محبت معامله وکړي خلق ډېر زیات قرآن ته تږي دي عوام ټول په قرآن مین دي قبایل ټول په قرآن مین دي مسلمان ټول په قرآن مین دي صحیح پروګرام نشته کله چې عوام د همدې کتاب زده کولو دپاره د همدې کتاب د ښودلو دپاره خلقو له لکونه روپۍ مدرسو له ورکوي گاڑی والا اخلی پٹکے دل اخلی ٹوپے دل اخلی جیب دل ڈکئی ہر یو کار عوام کئی صرف مقصد یہ دا دے چې دا اللہ کتاب صحیح احکام منگتاو خائی نو دا خلق دا رحم قابل دے دوی پا مینس کے نفرتونو خبر مکوئی دوی تدامو آئے چې دا فلانے پسی منز نکیگی دا فلانے دیو بندے ندے دا فلانے شے ندے منگ دیو بندیانیو خو منگ دا دیو بند دا سے ٹکداران نیو چې څوک دا دیو بند نو باس منگوئی چې تم دیو بندے خی تم دیو بندے خی ټول زمونږ درونه بلکې کڅوک دیو بندیان ندی بریلیان دی او د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سنت قرآن کلمه وائی ضروریات د دین منی زمونږ ورور دی هر چرته چې دی خدای دیو کی چې هزار زله دیو بندې نی بیا هم زمونږ ورور دی مسلمان دی صرف سوال مدا دی چې قرآن دی رواخلی ټول خبرې ټول جګړې دی په قرآن ختم کی د جګړو د پاره بل څه شی علاج نشتا صرف اور صرف څه شی دی اللہ فرمائی کذالک یبین اللہ لکم آیاته لعلکم تهتدون دے پروگرام باندے چھے کلا تا عملو کے کلا دے قرآن باندے عملو کے دا احکام منینو ہدایت و بیامون ہدایت غوڑو کا نغوڑو لسنہ پورتا کے واقع دعوانا الحمدللہ رب العالمين